से मोहब्बत करते हैं जो से मोहब्बत। السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه یم عطا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. یو ځل بیا حاضر یم د یو نوي ویډیو سره. یو ملګري پوښتنه کړې وه چې ګرین سکرین ویډیو موږ په کاین ماسټر کې څنګه ایډیټ کړو. ډېره سمپل اسانه طریقه ده. ویډیو سره پوره وګورئ، ویډیو سکپ کوئ ما، او که چېرې ویډیو مو خوښه شي نو ویډیو سره لایک کړئ، او که تاسو چېرته زموږ چینل ته نوي راغلي یئ نو زموږ د چینل سره سبسکرایب کړئ او خوا کې سره بیل آیکن باندې کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته د ټولو نه مخکې درځي. نو اوس به موږ ځو د ویډیو طرف ته. د ټولو نه مخکې به تاسو راشئ، خپل کاین ماسټر به اوپن کړئ. تاسو دا پلس د آپشن ښکاري، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو په دې ځای کې تاسو ته دا آپشن یې درکوي. صحیح شوه. نو په دې کې چې تاسو په کم دغه کې ویډیو سازوئ، په کم سایز کې، او تاسو ځان د ګرین سکرین ویډیو چې کومه ده هغه په کم سایز کې را ډاونلوډ کړی نو هغه سایز به په دې کې کلیک کړئ. نو ما سره په دې سایز کې ده 16:9 نو زه به دا کلیک کړم. چې دا ما د هغې نه پس به دې ته را بشم خپل ګیلرۍ ته. په دې ځای کې به زه پیک را واخلم، په کم پیک باندې چې زه ویډیو سازوم. نو په دې کې به زه یو پیک چې کوم دی هغه به را واخلم. دې ځای کې نه زه یو پیک سلیکټ کوم. تاسو به خپل یو پیک د دې ځای کې نه سلیکټ کړئ. صحیح شوه. او د هغه پیک په حساب باندې زه دا پیک سلیکټ کوم. دا پیک ما سلیکټ کړو. تاسو کتلی شئ دغه دبره دغه ټیک مار د نشان دا به کلیک کړئ، دې نه بیک شئ. چې دې نه کله تاسو بیک شوئ په دې پیک باندې به تاسو یو پیر کلیک واخلئ، او چې په دې تاسو کله کلیک واخلئ دلته کې بره د دغه کراپ د آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې ځای کې به تاسو په دې دوه کرښو باندې کلیک واخلئ. صحیح شو. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو تاسو به دا شروع کړئ چې دا پیک چې کوم دی دا یو دا به د خپل د دوه ګوتو په ذریعه باندې راغټ کړئ. صحیح شو. دې کې موږ سره تاسو کتلی شئ دا تور دغه سایډونه چې کوم دي بره سیټ کې هم راغلی دی، لاندې هم داسې کې موږ سره تور سیډ راغلی دی. نو دا به موږ څنګه دغه کوو، دا به تاسو خپل دوه ګوتو په ذریعه باندې داسې راغټ کړئ. صحیح شو. په دې کې به دغسې برابر کړئ. چې دا تاسو کله برابر کړو د هغې نه پس به تاسو کوم دی دې نه بیا بیک شئ دغسې. صحیح شو. چې دې نه کله بیک شوئ په دې پیک به لاندې کلیک واخلئ، او دا پیک به دې ځای کې په دې سیټ باندې وګوته کېدوئ، او دا به داسې راکاږئ. صحیح شوه. چې څومره تاسو ویډیو وي، څومره اوږده ویډیو وي، هغومره به تاسو دا راغټ کړئ. چې دا تاسو کله راغټ کړو د هغې نه پس به بیا دوباره دې سر ته راشئ، او په دلته کې به په دې لیر باندې تاسو کلیک واخلئ. صحیح شوه. په دې لیر چې تاسو کله کلیک واخیستو د هغې نه پس به په دغه میډیا باندې بره کلیک واخلئ. چې په دغه میډیم تاسو کله کلیک واخیستل دلته تاسو کتلی شئ ما سره دا ګرین سکرین ویډیو دا ما را ډاونلوډ کړې ده. تاسو سره په ګرین سکرین ویډیو هغه به تاسو راواخلئ. چې کله تاسو راواخیسته په دغه ویډیو باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو تاسو کتلی شئ زموږ ویډیو دې سټیپ ته راغله. چې دې ځای کې ته راغله تاسو کتلی شئ. زه تاسو ته دغه کومه تاسو ګورئ دا زموږ ویډیو څه په دې طریقه باندې راغله. د هغې نه پس به تاسو لاندې په ګرین سکرین باندې تاسو کلیک واخلئ، او بره دې کې دا یو آپشن چې کوم دی په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو په دې کې دې خوا سیټ کې دا آپشن چې کوم دی په دې باندې به بیا تاسو کلیک واخلئ. چې په دې څخه کلیک واخیستو د دې نه بیا دلته کې دا غشی دی په دې باندې کلیک کړئ، دې نه بیک شئ. په دې کې به لاندې راړ شئ، او دلته کې لیکلی دی کروما کی. په دې کروما کی باندې به تاسو کلیک واخلئ، او دا پسې آن کړئ. صحیح شو. چې دا تاسو کله آن کو تاسو کتلی شئ چې دا تاسو کله آن کو په دې کې لاندې ګورئ دلته کې به تاسو ګورئ ګرین سکرین ویډیو، نو کلر به چې کوم دی هغه به تاسو ګرین سلیکټ کوئ په دې کې. صحیح شوه. په دې ځای کې تاسو کتلی شئ دې ځای کې تاسو کلیک کړئ، او په دې کې تاسو دغه شانتې سیسټم به سره وکړئ لکه څنګه چې ما کړی دی. ګرین سکرین به سلیکټ کړئ. هغې نه پس چې کوم دی تاسو ته اوس کتلی شئ زموږ ویډیو چې کوم دی هغه په دې طریقه باندې دغه شو. صحیح شو. ګرین سکرین چې کوم دی هغه ته لرې شو. که چېرې مثال طور کې تاسو سره په دې ځایونو کې د لیکلو سره خواته په دې ځایونو کې ګرین دغه ښکارېدو نو دا دوه آپشن یې تاسو درکړي دي، یو دا بر دی یو دا لاندې دی. نو دا به لږ اډجسټ کوئ. صحیح شو. لږ به هغه کوئ، لږ به مخکې وروسته کوئ. نو تاسو ته بیا پوه شئ چې یار ګرین سکرین ته لرې شو یا پوه شئ. نو زموږ دې نه خو مکمل لرې شو. بیا به دغه واپس بره په دغه ټیک مار باندې کلیک کړئ، دې نه بیک شئ. چې دې نه کله بیک شوئ زه اوس ویډیو پلی کوم، تاسو ته وګورئ. تاسو کتلی شئ په دغه طریقه باندې تاسو ګرین سکرین ویډیو چې کومه ده هغه په دغه طریقه باندې ایډیټ کېږي. تاسو ورته کتلی شئ په دغه طریقه باندې تاسو خپله ګرین سکرین ویډیو ایډیټ کولی شئ. تاسو کتلی شئ زموږ دغه چې کوم دی په دغه رقم باندې راغله. دلته کې زما سره ویډیو غټه ده ګرین سکرین، نو ما پیک چې کوم دی هغه وړوکی دی، کم دی. صحیح شوه. نو دا تاسو غټولی هم شئ، په پیک باندې کلیک کولی شئ. دا دې ځای کې نه داسې راښکولی شئ، غټولی هم شئ. خو زه غټوم نه، زه نه غواړم. نو که تاسو بیا تاسو ځان چې ته ایډیټ کوئ نو بیا تاسو د ویډیو په مقدار سره د دې ګرین سکرین ویډیو په مقدار سره خپل د بر پیک چې کوم دی دا برابرولی شئ. د هغې نه پس چې کوم دی په دې بر پیک به لږ کلیک واخلئ، دې له لږ اډجسټمنټ وکړئ، دې له به دا به لږ چې کوم دی دغسې راکم کړئ. تاسو کتلی شئ دغسې تاسو خپل مقدار باندې به اډجسټمنټ وکړئ، او چې دا پیک لږ زموږ صحیح مزدار راشي. تاسو کتلی شئ دغسې
تاسو ته دا اډجسټمنټ دی صحیح شو تاسو دلته کې وګورئ دا اډجسټمنټ دی صحیح شو په دې باندې چې تاسو کلیک واخلئ دقه ځای کې دا سیټینګ ولا وکړئ هغه نه پس زه بیک کېږم او زه دوباره پلی کوم خامنګرو چې کله تاسو ویډیو په دې رقم تیار شو او دا بیا سیو کوئ نو بره دغه آپشن تاسو کته شي دا آپشن چې کوم دی دا آپشن د سیو کولو دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ چې په دې تاسو کلیک واخستو په دې ځای کې تاسو ته دا دوه آپشن درکوي صحیح شو یو دی HD 720 پی دی بل دی FHD 1080 پی نو تاسو که سره دا آپشن 1080 پی آپشن راتلو نو په دې 1080 پی باندې به تاسو کلیک واخلئ او دا یا چې کوم دی دا بل داسې راغټ کوي صحیح شوه او دې کې دا یو چې کوم دی دا په 30 کې ساتئ صحیح شوه دا یو په 1080 پی کې دا به داسې برئ 1080 پی دا به ورته دغسې راښکته کوي صحیح شوه هغې نه پس دغه ایکسپورټ لیکلی دی په دې ایکسپورټ باندې به تاسو کلیک واخلئ چې کله په ایکسپورټ باندې واخلئ ستاسو ویډیو به سیو کېدو طرف ته روان نو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي وي که ویډیو مو خوښه شوه نو ویډیو سره لایک کړئ چینل ته سبسکرایب کړئ او بل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ او په حال کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي نو اوس مهاله راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته